فایدهش بر بکن. تو میگی 36 سالم بود. حالا میشه من میگم با خودت مسلمان شو، من فایدهش بفهمم، من مسلمان شم، حالا فایدهش بگو. چی فایده داره که من بخونم نماز؟ کس نمیخونه. خب خیرات چی فایده داره؟ خیراتش کم یک حالا فکر کنش کم یک دو تا اشتک یک ده فامیل مسیر میکنم، هیچ تو فایده نداره. همین حالا تو میفهمید افغانستان چقدر نفر فایدهش با تو چی هستک؟ با تو فایدهش با من همون نان کو میخوره، اونمو فایدهش همش کم مشتک سیر میشه، اونمو با من یک چیز است. من چطور یک نان صحیح بخورم یک اشتک نان خوردن خوشتک کم به اشتک سیر میشه، فایدهش با تو چی است؟ همش کم روان میشه. حالش کم مشتک سیر دلم آرام میشه، قلبم آرام میشه، اما اولادم مام دارم. من چطور بفهمم که اولاد من نان صحیح بخوره، اولاد یک از نان صحیح نخوره؟ خدا می قلب ما میسوزه. فایدهش برای تو چی است کی؟ فایدهش برای تو چیست؟ فایدهش قلبم آرام میشه، اگه که یک نان میتم آرام میشم، آرامیت پیدا میکنم. چی میگه که به آرام میشه؟ من میگم به نماز خواندن قلب آرام میشه. حالا که 34 میلیون در افغانستان نماز میخونن، در بدر هستن، گداییگر هستن، بازم به می کفر کافر دستشان دراز است. به امریکا، به اروپا، به انگلستان یک روز اگه براتون نان یا امریکا کمک نکنه کلی گداییگر است. نماز چی فایده داره؟ هیچ. خب یعنی 40 میلیون مردم افغانستان امریکا نان میته؟ بله البته اگر یک هفته کمک امریکا نباشه افغانستان جمع است. کمک خیالین تو گو میخوری، یعنی این مردم که زراعت میکنه، دکان میکنه، کاروبار میکنه، ایره برش امریکا میته، خودشان کوشش میکنه. کلش از طریق امریکا اگه امریکا استاد کنه به کمک زراعت بند سر افغانستان، ایران رایی نکو، پاکستان رایی نکو، ولی افغانستان تا من گفتم که یاله گفتم که تو گوخور است، یعنی گو میخوری، گوخور است. جنرال صاحب داو میدونی خیر؟ نه داو نمیزنم. خود تو میگی نماز چی فایده؟ من میگم تو که مردم نان میدی چی فایده؟ چی فایده؟ و تو اگر حساب عقیده نباشه خونمام 100 دانه گاو کا میتم، آرد میتم، روغن میتم، گر میتم، خوب هر چیز میتم. خب هدف دارم، هدفم این است که برای ما شیر بده، چوچه بده، ما فایده کنم. نماز هم میخوانم به خاطر آخرتم میخوانم، به خاطر از این میخوانم که عقیده دارم، مسلمان هستم و سکون پیدا میکنم و میفهم که نماز نخوانم کل کارهای خیرم هیچ معنا نداره. تو که میگی من حج نمیرم، من حج نمیرم و مردم کثر پیسو واستغفر الله. جنرال صاحب دا خو لکه چې د جنرال هغه د خود ضابط دوستم نه درته په غنیمت کې پاتې ده ورو. کم خوای دا خولي دا ستا په سر چې ده او دا خو مال شبرغان نه راوړی ده، غنیمت کې پاتې ده. ښه به ګرمه وي، غنیم ګرمه ده، خو داسې بوی کوي پر پدر نالت. لس وارې مې ومینځله، بوی یې نه ورکېږي. هغه هم د خدای بېلمازه و که نه، د خرنا دوستم نه و، د خدای بېلمازه دوکنت و. داسې بد بوی کوي. دغه باره کس ناست ده، دغه ته مهرباني وکړه. امینه مایک دې خلاص کړه. جنرال صاحب السلام علیکم. وعلیکم ستړی مشه وراره، ښه یې جوړې خیرت ده. مننه جنرال صاحب، تاسې ته او د ټولو ناستو کسانو چې دا کمنټونه کوي او څوک هم ویني سلامونه ورته وایم. وعلیکم سلام. تاسو بانډار ته مې غوږ و جنرال صاحب، ریکوست مې در ولیږه، نو په لومړیو سرونو کې خو یوه موضوع بیا په دې منځ کې دا د بل ځوان نو داسې موضوعګانې دي، ته پکې څه وایې؟ ته مهرباني وکړه او دا ښکته سوی ده. وای نه، خدای دې د تاسو انصاف روزي کړي. د الله بندګانو